دا خبره یو د سوتای چې نفرت د ګنا نه کوي خو د ګناګور انسان نه مکي نفرت د معصیت نه کوي نفرت د نافرمانی نه کوي خدا سے کس چې هغه معصیت کو یا نافرمانی کو دا سے کس د ذات نه نفرت مکي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام میشته دا خبره کله نه درو شوی چې تو سے داسې انسان د ذات نه نفرت نه کوي بلکې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تو سے په داسې انسان باندې ترس کوي تو سے داسې انسان باندې رحم کوي ځکه چې دا ګناه دا داسې لکه یو انسان جسم ته چې یو بیماری لاحقه شي دا د بیمور انسان په شکل باندې دی لکه څنګه چې توس په کور کې یو بیمور وي نو سړی د یغ د بیماری نه نفرت کړی شي خو د بیمور سړی د ذات نه نفرت نشي کړی دا څه کله د چا په ذهن کې نرسي چې دا انسان د کور نه وبوسه پلور دې شه زیای دې شه ورور دې شه خور دې شولا بل څوک هشه دا د انسان په سوچ کې په ذهن کې کله نه ورته چې دا انسان د کور نه وبوسه ویلې ځکه چې دا بیمور دی نه بلکې انسان نفرت کو د بیماری نه د بیمور سړی نه کله نفرت نه کو انسان وایي چې د مو پلور دی قابل احترام دی زیای می دی قابل احترام دی ورور می دی قابل احترام دی مور می دو د احترام لایق دو خود دغه نه نفرت نشه کړای بلکې په چار دو چې دا کیما بیماری دی ته لاګدلې دو الله ته دا وکړي چې دا بیماری د دینه ختم شي زه دغه بیماری نه نفرت کړ د بیمور سړی نه نفرت نه نو کله د ګناګور انسان نه نفرت مکه الله تعالی نه درخواست وکړه چې یا الله دا انسان ته هدایت نصیب کړه یا الله دا انسان راه راست ولا دغه د پوره داوکا د اصلاح فکر کا او کچیر میشتوس بیا هغه انسان حقیر غني کمزورای غني د ته پیغور ورکوي د خپل غباد غني نو کې دای شي داسې وخت روشي چې هغه د توبې د وجه نه الله تعالی د مقام په میشتوس نه هده پوساکو د غرنګي کافر انسان دی کایو انسان داسې چې هغه کفر کو شرک کو نور الټا چار کو نو د کافر د ذات نه نفرت مکا د کفر نه نفرت کا ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې کافر څومره ظلمونه کړی دي په ګولې باندې وشتلای دی په تیر باندې وشتلای دی دغه حدا پورا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام جسم دی په زیبونه زخمی شوی دی وینه زنه بایدلی دي خو نبی علیه الصلاۃ والسلام کله د سره د ظلم یا کله د سره د نفرت تبلیغ دعوت مشتندر کړای بلکې د شفقت درخواست مشته کړای نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل بیانوي اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون یا الله دا کافر خلطي یا الله دای ته هدایت نصیب کا یا الله دای راه راست ولا زکه چې د حقیقت نه واقف نه دي د حقیقت علم نشته ورته یا الله کده حقیقت علم آی ورته دای ودا سه چر کله نه کړلای نو کسې نبی علیه الصلاۃ والسلام ها داسې خلک سره د نفرت دعوت مشتندر کړای د نفرت کړل حکم اندر کړای بلکې مشته دغه نصیحت کړی چې تو صدا سے خلق د پورا د الله تعالی نه دا وغوړي یا الله داسې انسان ته هدایت نصیب کړي یا الله داسې انسان راه راست ورولا نو کدای شي د میستوس د داوود وجنه یو انسان الله تعالی مغفرت نو داسې انسان ته تعنا کله هم ورکوي داسې انسان عیوب کله هم بیانوي داسې انسان ته پیغور کله هم ورکوي ځکه چې کدای شي دا انسان عمل دمر الله تعالی ته مقبول چې په میستوس نه پورته لور شي